دا پیخه داسې رامنځته شوه چې د منګه خیبر ورور د منګه مشکلات درلودل، مریضان درلودل، د غختل پاسپورت جوړ کی د پنوم د ذبیح الله صفا خان سره په 5,250 روپۍ باندې د 15 پاسپورتونو خبره کړې وه. خدا مسله د منګ د تعقیب لاندې وه. د بیا د امیر محمد سره په 4,500 روپۍ باندې خبره کړې وه. بیا امیر محمد د سید الله پنوم باندې یو کس سره په 3,500 روپۍ خبره کړې وه. دا لین دوی سره جوړ کړی و. بل اخره تر دې پورې چې دا پاسپورتونه اجرا هم سول، کله چې پاسپورتونه ورکوي تسلیمیږي دوی ته او دوی پیسې ورکوي. په دغه وخت کې د وزارت داخلي د استخباراتو د عمومي ریاست کارمندانو دوی لاس په لاس باندې ونیول او دا مزنونین راوستل. دلته د تحقیق پروسه خلاصه سوه. اوس دغه دا د استخباراتو عمومي ریاست خپلې پیسې او روپۍ چې کومې له ما سره په لاس کې موجودې دي، دا 5,250 روپۍ او ورسره د 15 جلده پاسپورټه، دا به خیبر خان ته تسلیم کی او مجرمین څوک چې په دغه جرم کې مبتلا و هغه به د قانون منګولو ته وسپاري انشاءالله العزیز. خیبر خان ورور، دا مو روپۍ او دا مو پاسپورټونه. انشاءالله د استخباراتو عمومي ریاست همیشه د خپل هیواد په چوپړ کې ده او د هیوادوالو په چوپړ کې ده او په خدمت کې ده. هر نوع مشکلات چې و موږ سره شریکولی شي. الله مو نظم. مننه. له ټولو کمیشن کارانو نه مې غوښتنه دا ده چې دلته د مریضانو د عاجل مریضانو حقوق مه ضایع کوئ، پرېږدئ تر څو دغه پروسه په شفاف ډول په قانوني شکل باندې آنلاین ثبتنام چې کوم کیږي د هغې طریق نه هر وګړی د افغانستان حق لري چې پاسپورټ واخلي، خصوصا مریضان او مسافر کسان چې ځي او تجاران چې د هغو مالونه په خارج او بهر کې بند دي، د دوی حق ده چې دوی ته پاسپورټ په قانوني شکل باندې ورسي.